Aga maksat ki asil ki aga speaker sir, onu nişanlar o kuşuşunu bari dedek pa mera bane bari. Ama siyasi pavakta ki bir partiya sarar ki diyen sarana kumun kutir şimdi election ki. De speaker sir de hizmatu koja ki aga bari kari mungla program kero har kari daga kere ya mungta ki sakhir khair ki bera ki ki paswabay ki sirf speaker sir kai. Ni mungta aga خدماتو په اعتراف کې په تېر شوي الیکشن کې مو کله کله ملګرتیا کړې وه او انشاءالله راینده به هم زمونږ د پښتو پرده ده سیاسي پارټي جدا شوې ده زمونږ سپیکر صاحب سره د پښتو پرده ده او مونږ د پښتو پرده ده باندې پوهېږو انشاءالله ته زمونږ آن یې ته زمونږ شان یې او خدای واحد نه شریک دی که په تا باندې مراله نو د سیاسي بحث په وابستګې نه بالا جسے لوگوں کو اس جگہ پہ لانا اس کو یہ عزت دینا یہ میرے علاقے کے عوام نے ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن کیا ہے.